بسم الله الرحمن الرحیم په کابل کې پرونی برید په کور دننه او بهر له پراخو غبرګونونو سره مخ شوی دی. د پخوانی ولسمشر حامد کرزی په شمول ځینې نورو سیاسینو هم دا برید غندلی دی. دا برید تېره ورځ د بهرنی چارو وزارت ته څیرمه وسو چې د دې برید پړه داعش یا خراسان ډلې منلی. اوس پوښتنه دا ده چې اسلامي امارت ولې د خلکو په امنیت کې پاته راغلی؟ سلام، وخت مو په خیر. زه سید فرید احمد لطیفی او دا د نن خبره. نن را سره د سکایپ له طریقه په خبرونه کې خلیل احمد نادیم د افغانستان د ملي حرکت د رهبری غړی میلمه دی. نادیم صاحب، د هر سنه مخکې تاسو ته ښه راغلاست وایم. که دا راته ووایاست د پلازمینې کابل زړه کې ولې یو ځوانمرګی بریدګر راسي او دلته برید وکړي، دغه تاسو څنګه ارزوئ په دې وروستیو کې؟ سلامونه تاسو افغانانو او د ژوندون تلویزیون درنو لیدونکو ته او نیکی هیلې وړاندې کوم. خبره دا ده چې افغانستان متاسفانه په دې دو څلوېښتو کالو کې د اول قدرت هیوادونو د رقابت میدان ګرځېدلی او دلته د امریکې د روسیې او چین ترمنځ، دلته د ایران او سعودي ترمنځ، دلته د هند او پاکستان ترمنځ، د دې هیوادو ترمنځ دلته رقابت په افغانستان کې روان دی. نو پس له دې چې امریکا د افغانستان ووت، دوی خو داسې نه دي وتلي چې مکمل وتلي. د دوی استخبارات دلته کار کوي، د افغانستان فضا د دوی په کنټرول کې دی او د منطقي هیوادونه لکه پاکستان د دوی په لاس کې دی. دلته دوی نه غواړي چې نور هیوادونه دلته پانګونه وکړي، لکه تاسې ولیدل چې د روسیې پر سفارت هم برید وشو. تاسې ولیدل چې د چینایانو پر هستوګنې چې هلته په هوټل کې وو د کابل پر شاهنو کې هم برید وشو. او چیرې چې په پاکستان باندې سفارت باندې برید وشو، هغه یو ساختګي برید و چې په دې چې خپله پاکستان په دې شیانو کې لاس لري چې دنیا ته وښیي چې دوی ملامت لري، پر دوی باندې هم برید کېږي. دلته پرون چې د خارجه وزارت په دروازه کې برید وشو، تقریبا 16 کسان چې لیست ما سره شته چې شهیدان شوي دي، دا ټول د افغانستان وګړي دي. دلته ټول د رقابتونو د نتیجه ده چې دوی نه غواړي دلته نور غیر د امریکي او د متحدین نور لکه چې روسیه دی لاس کې او دلته پانګونه وکړي. او معلومیږي چې دلته په وزارت خارجه وزارت کې چینایان هم موجود و، دلته مذاکرې دپاره راغلي و. دا هدف یې په صلاح تصاله کړه چې دوی وښیي دلته مونږ چا ته اجازه نه ورکو. او متاسفانه چې پاکستان په دو څلوېښتو کالو کې د پاکستان استخبارات دلته برلاسه دی او د پیسو په مقابل کې، د امتیاز په مقابل کې، د نورو هیوادو په لمسون باندې هر څه چې وغواړي کوي. او دلته په دو څلوېښتو کالو کې دومره اجنټان په افغانستان کې روزل شوي دي، هم د پاکستان، ایران او نورو هیوادونو چې په افغانستان کې دلته لاسرسی لري، دلته د دوی اجنټان موجود دي. او حتی د په جمهوریت کې هم پنځم ستون موجود و، او دلته هم پنځم ستون په اصطلاح په دغه طالبانو کې موجود دي. که نه هم تاسې وګورئ دومره مهم ځای ته تللی شي، انتحاري داخلي کې څنګه راځي او څنګه ځان وژني. بلکې دا انتحاري فرهنګ متاسفانه چې په افغانستان کې راغلی او زموږ ځوانان په نخه کې، او دغه انتحاریان هم افغانان دي چې وژل کېږي. د دوی خپل فامیلونه د غم په ټټر کینوي، او متاسفانه چې هم ضرر افغانان ته رسیږي. بله ښاغلی نادیم، د امنیت ټینګولو دنده د چا ده چې د خلکو امنیت ټینګ کړي؟ متاسفانه چې افغانستان استخبارات او افغانستان پولیس به دې باندې باید پوه وي. او متاسفانه دلته د منطقي استخبارات لکه پاکستان دومره فعال دی چې د دغه افغانستان استخبارات زور هم نه رسیږي. دلته دا سفارتونه چې دي، دا سفارتونه ټول باید تر کنټرول لاندې وي. په دې چې یو عادي سړی ته تاسې چاره هم تېرولی نه شي په دغه دومره چیک پاینټونو کې. معلوم دی چې دلته دننه په طالبانو کې نفوذي اشخاص شته، نفوذي خلک شته چې د بهرنیو هیوادو په لمسون، د بهرنیو استخباراتو په لمسون باندې دغه عملیات ترسره کوي. او مونږ به همیشه ځینې خلک به په دې ویاړه چې والله مونږ استشهادي او انتحاري خلک روزلي دي. دا د وایه خیر تاسې نتیجه دا ده چې بالاخره ستاسې خپل لمن نیسي او افغان ولس وژل کېږي او د خلکو ځوانان په دې انتحاري کې وژل کېږي.
دوی ته فقط جنت خوول دی چې د دو او یغور دی په دنیا کې بعد دغه چې انداری زی بس جنت دا شان ټول خلک برین واش کړی دی د افغان ځوانان ځینې چې اوس ګوره په کندکونه انداری او اشتاری پانانه جوړ شوي دا ټول بالاخره دی مونږ خپله لمن نیولې او د افغان دشمنان لکه پاکستان لکه نور د دوغو نه دی مونږ د هیواد پر ضد استفاده کوي ګټه ورځنی اخلي. بله ښاغلی ندیم، ورته پیښ ته په کتو سره په نظام کې د غیر مسلکي کسانو شتون شته که یا؟ خب افغان اوس خو وګوره استخبارات خو په دې نه دی چې هغه چې یو چلیکي جنګونه وو چې دوی په غرونو کې کوله او یو دا ده چې استخباراتي یا پولیس دوی باید چې زده کړه مسلکي زده کړه کړې وای، دوی مسلکي خلک وای چې دوی وکولای شوه چې دغه مسایل کشف کړي او د مخنیوی وکړي. متاسفانه چې دلته دومره د افغان دشمنان قوي دي چې حتی د خصوصا طالبان خو بیخي د دې کار نه عاجز دی. تاسې ولیدئ چې هر هفته کې دوم داسې ځای نه دی چې انتحاري ونهشي، داسې ځای نه دی چې د توریستي عمل ترسره نه شي. نو ډېر دا به ضرور و چې طالبان چې قدرت راغلي وای د تیر نظام ټول هغه افراد چې وو که په اردو کې وو که په پولیس کې وو په استخبارات کې وو ټول راټول کړي وای، ټول ته ویلي وای چې داسې دا وطن د مونږ تاسو ګډ مشترک دی، ځینې رهبري به تغییر شوی وای، اما افراد وو دلته کار کوله، دلته تجربه درلوده، مسلک زده کړی و، دومره پر دوی باندې پانګونه شوې وه. دا ډېر ضرور نه و چې دا متاسفانه دوه ځل ده چې افغانستان دغه حالت رامنځته کېږي. د پاکستان په اوله د جهاد په اصطلاح په پیروزي کې جنرال حامد ګل راویسته، دوی خپل مشاور وټاکل، د ده په وسیله ټول د افغانستان هغه نظامي او امنیتي ارګانونه لغوه سله د منځه ولاړه چې تر اوسه مونږ جوړول نه شو. دا یو دغه و چې ټول هست و نیست د افغانستان پاکستان ته کبار شو. متاسفانه اوس هم دوم ځل دپاره دغه کار وشو چې د افغانستان ټول نظامي قوتونه یې د منځه یوړله، چې دا ډېر جفا د افغانستان د ولس سره و. طالب چې راغلی و باید د اول ځل دپاره پند اخیستی وای چې دا ځل به دا کار نه وای کړی او دا د افغانستان بچیان و ټول ته به کار ورکړی وای. یو ځای د طالب د قوت سره چې دا قوت یو ځای بله نه ماتېدون او افغانستان به بسیا او افغانستان به د یو امنیت خاوند به کېده. بله ښاغلی ندیم صاحب، تاسو یوه یادونه له دې مخکې وکړله چې کوم سفارتونه افغانستان کې فعالیت لري حاکم نظام باید پوره څار پرې ولري. اوس څار لري دوی پر کوم سفارتونه چې فعالیت کوي، د دې څار څنګه ارزوئ؟ د دې کنټرول کې د دې تر چتر لاندې چې دي فعالیت کوي څار لري پرې؟ خو دلته ځینې ډېر غټ سوالونه پیدا کېږي د ننه په نظام کې. ښه بله تاسې وګورئ چې په هیڅ هیواد کې، داسې هیواد اسلامي هیواد یا نور نړۍ کې نه ګورئ چې د دروازې د مکتبونو د نجونو په مقابل کې تړلي، د پوهنتونونو دروازې د نجونو په مقابل کې، د ښځو په مقابل کې تړلي، د کار دروازې د نجونو یا د ښځو په مقابل کې تړلي. دا یوازنی هیواد هغه افغانستان دی. حتی تاسې وګورئ چې پاکستان رو تنگ ته دی، ایران رو تنگ ته دی، نور هیوادونه ټول د اسلامي هیوادونه دي او هلته ټول ښځه او نر کار کوي او تحصیل کوي او علم زده کوي. او دلته په افغانستان کې په انګوش شمار څو تعداد کسان دي چې دغه عمل ترسره کوي او دغه زمینه برابر کړی دی چې رواني امنیت په افغانستان کې تامین نشي، فزیکی امنیت هم چې څه ناڅه تامین و هغه ما ګوری د منځه ځي، اقتصادی امنیت خو کاملا تامین نه دی چې ولې خلک وچه ډوډۍ نه لري. وضعیت د افغانستان ډېر کړکېچن شوی دی. تاسې هلته ولیدئ چې تېره دو ښاغلی شیر عباس تارکزی غږ پورته کوي او هغه د قرآن شریف آیه پر بنیاد باندې چې وایي اطیعوا الله و اطیعوا رسول و اولی الامر منکم، دغه د استفاده څخه غږ پورته کوي چې هغه آمر چې د خدای د امر په مقابل کې دریږي او شریف او اوامر د شریعت مطابق نه وي باید دغه په مقابل کې ودرېږي. دا صرف د ښاغلی شیر عباس وظیفه نه ده تنها چې ودرېږي، دا د انس حقانی وظیفه نه ده چې ودرېږي، دا ټول مشران د طالبان چې
دوی د افغانستان د وری طرفدار دي د افغانستان د سوکالی طرفدار دي او نه غواړي چې د بارنی استخبارات دلته لاس به سلا برلاس شي په افغانستان کې د دوی په لمسون باندې دا کارون تر سره کی باید ټول مشر داوت طالبان هغه څوک چې ژمن دي ملي منافع ته ودرېږي او د آیې قرآن عظیم الشان په رڼا کې چې اتی الله او اتی رسول وللامر منکم د دې په رڼا کې به دوی ودرېږي. مثلا تاسې وګورئ چې تعلیم فرض دی، شیخ الحدیث دلاور صاحب وایي چې فرض دی که هغه دینی علوم دی که هغه عصري علوم دی، نور د دنیا علما چې راغلي وو افغانستان ته دوی فرض بولي. پرون په جده کې چې غونډه وسه د علماو د کنفرانس اسلامي خارجي وزیران او علما ټول وویل دا کړنه چې طالبان کې د اسلام مخالف عمل دی چې دوی کوي چې دروازې د علم تړلې دی د ښځو په مقابل کې. ګورئ دلته معلومیږي چې ځینې افراد چې د نظام په مقابل کې دي او دا کارونه کوي، غواړي چې د خلکو او د نظام په منځ کې واټن رامنځته شي او د دنیا احساسات د افغانستان په منځ کې وپاروي او بل افغانستان داسې یو وحشي هېواد په دنیا کې معرفي کړي چې نه فرهنګ لري نه تاریخ لري او نه د اسلام با خبر دي. نو دې وجې لپاره بل دا چې مثلا دوم مسله زه وایم چې خدای تعالی امر کوي چې امانت و اهل ته وسپارئ، یعنی کار و اهل ته وسپارئ، دا د خدای امر دی. تاسې وګورئ چې کم کار دوی اهل ته سپارل دي. بله ښاغلی نادیم، بله ښاغلی نادیم، د اسلامي امارت ځینې مشران وایي چې علم پر هر نارینه او ښځینه باندې فرض دي، هم دیني علم هم عصري علم. مثلا عباس تنگزی ویلی دی، شیخ شهاب الدین دلاور ویلی دی، ولی د اسلامي امارت ځینې مشران په یوه خوله نه دي، خپله د دې په منځ یاډانه کې مشکلات یا اختلافات شتون لري. بله خبره دا چې دا لامر دی علم خو پر ښځینه او نارینه فرض دی، د اسلامي امارت ځینې لوړپوړي مشران ولی د دې مخالفه دي چې نجونې باید مکتب ته ولاړې نه سي، پوهنتون ته ولاړې نه سي؟ ولی خب مثلا دغه تراتلم چې ولی دا معلوم دی، یا دوی د بارنی استخباراتو په لمسون دا کار کوي او کنه دوی خو پوهېږي په دې باندې. ښاغلی نادیم دوی څوک، ښاغلی نادیم دوی څوک نومونه یادوي ځکه ښه به وي، دوی څوک مثلا د اسلامي امارت ټول مشران که ځینې نه ځینې دي؟ مثلا تاسې وګورئ چې وزیر دی امر به معروف نهی المنکر وایي چې علم مباح دی. بله هغه چې ټول علما د اسلام علما د افغانستان وایي فرض دی، وایي مباح دی، باید چې نور مشرتابه طالبان ودرېږي، دی د وظیفې نه لیرې کړي. ولې دا کار کوي دی؟ بل دا چې مثلا د تحصیلات عالي وزیر څه معنا لري چې ته دروازې تړې، ته د ملي منافع پر ضد دی، دوی باید لیرې کړي دا سړی. هلته امیرالمؤمنین د هر څوک چې دی چې ځان خلکو ته نه ښکاره کوي، ته څوک چې خلکو ته نه ښکاره کوي، ته د بیا ځان امین د ولس بولې ځان ښکاره که ولس ته ځان وښیه چې تاسې وګورئ ته څوک یې او ته دا خبرې دا عوامر صادري، آیا دا واقعا د تا عوامر دي که یا د ځانه دا وزیران جوړي؟ دا باید معلومه شي. دغه دپاره دی چې ضرورت ده چې ټول دلته مشر د طالبان چې هم په مذاکراتو کې رول درلود، هم په شلو کالو مبارزه کړې دي، هم د علم خاوند خلک دي، هم شیخ الحدیثان دي چې واقعا د ملي منافع پر بنسټ باندې کار کوي، دوی دې راپورته شي دا خلک دي وظیفې څخه لیرې کړي. یو علما او شورا دې راوغواړي، امیرالمؤمنین دا هلته چې دی بل ځای څوک یو ښه هغه سړی وټاکي چې واقعا د اتی الله او اتی رسول ونلامر منکم چې د خدای او د رسول د امر اطاعت کوي. تاسې وګورئ چې آیې قرآن عظیم الشان دی چې ولقد کرمنا بني آدم، یعنی د انسان کرا تاسې ښځې راغئ په ملای عام کې په دورې وهئ آبرو و عزت خزی د فامیل طبقو لاندې کوي. الان چې څلور شاهد په زنا کې دی چې لیدلی پر کمر یې هغه څلور شاهدان چې صادق وي د شهادت ورکړي، کمه د درې محکمې، کمه د وکیل د مدافع چې دفاع کړي. تاسې دا د خدای امر د طبقو لاندې کوئ، داسې کار کوئ. نو دا ټول باندې باید مشرتابه طالبان هغه وي چې ژمن دي ملي منافع ته، هغه وي چې د ولس سوکالي غواړي، هغه وي چې د فردی او د استخباراتو کړي او غړي نه دي او مستقل خلک دي، هغه دې راپورته شي دا خلک دي افشا کې جامعه ته افشا کې ولس ته
چې دا افغانستان د دې کرکج نه خلاصې افغانستان دومره ژور بحران خواته روان ده چې مونږ وینو چې څه خبرې دي دلته ټول دنیا خپل کومکونه دروي او دلته د نن افغانستان کې ډېر مشکلات دی دوی خپله معاشونه اخلي خلاص دوی د وطن فعال خبر نه دي بله ښاغلی نادیم بله ښاغلی نادیم خپل د انجونو پر مخ تعلیمي بنسټونه بندول د اسلامي امارت خپل ستونزه یا خپل کار دي چې بند کړي دي که یا د ګاونډیانو او نړیوال لاسوهنې دي خو څنګه د دوی چې تاسې دوی خو دوی وایي چې مونږ شیخ حدیث یو مفتي یو دا شیان نومونه پردان یادي دوی څنګه ناخبر د اسلام د دین دي او د شریعت دي او د خدای د عوامر تاسو وګوري اول سوچی پر رسول الله اگ نازل شو اغا اقرا باسم ربك الذي خلق اقرا او په هغه کې د قلم روم راغلی دی او بل حدیث ثابت دی چې رسول الله برک وایي چې علم په سین کین یعنی چین ویل تاسو شت زده کوي په چین کې هلته ویلي دي چې تاسو عصري علوم طبیعي علوم زده کوي چې د اسلام ولس اسلام په اصلاح د دغه نه مسلمانان دی د احتیاج نو د لارښوون بنیاد باندې باید مونږ کار وکړو تاسو ویلي چې هغه حدیث چې سقه حدیث دی هغه ټول د حضرت بی بی عائشه له خولې ویل شوی دی یعنی حضرت بی بی عائشه معلمه وو چې ټول نرانو ته درس ورکوله نرانو ته درس ورکول او حضرت بی بی خدیجه چې اوله میرمنه تجارت کوي نو دا اسلام تاریخ ته دوی باید وګوري زه نه پوهېږم چې دوی پر کوم بنیاد باندې دا مکتبونه تړي د غلط ګورې دغه حالت رامنځته شوی دی دا چې ما ویل چې کار و اهل کار ته وسپارل شي کوسپارل شوی دی هم په اصطلاح خارجي سیاست کې به مونږ موافقیت درلود هم په داخلي سیاست کې هم په اقتصاد کې که چیرې کار و هلته سپارل شوی وای متاسفانه چې مثلا ګورې په ځینې ځایونو کې د برق رئیس مثلا مولوی صاحب دی هغه مثبت منفي پیژني چې برق څه دی آیا مثلا د جیولوجي کې لوټ پیژني چې د جیولوجي لدا د لوټ څه شی دی وزیر رئیس د معدن شي یا مثلا رئیس د سیاحت او مشي پر استعمال نه پیژني دا ټول هغه مشکلات چې کار و اهل کار ته نه دی سپارل شوی چې باید وسپارل شي په دې حالت کې که دوی غواړي چې دا وطن مخ ته ولاړ شي دوی باید چې دا وطن د ټولو افغانانو وبولي دا شپېته زره پنځو زره یا دېرش زره طالبان دا څلوېښت میلیونه افغانان وګړي نه شي کېدای دوی محدود کسان دي انحصار د قدرت د لاس واخلي او لاړ شي د خلکو سره دغه وکړي یو ښه متخصص حکومت فراګیر متخصص حکومت دې جوړ کړي چې په هر برخه کې لاسته راوړنې وي او بریا بریا وی ورشه او کامیابی وی بله ښاغلی نادیم رازو خپل بیرته د پرونی برید موضوع ته د دایش پر وړاندې د اسلامي امارات مبارزه څنګه ارزوي خو تاسو وګورئ مبارزه دغه دی خو دوی وایي چې دایش به خید افغانستان کې نسته نسته بله نو دلته متاسفانه چې هر هغه کړنه چې کیږي هغه تروریستي عملیات چې کیږي که هر ډله کې یک القاعده کوي که حزب تحریر کوي که جویش محمدی کوي که هغه بل د ترکستان شرقي دی که هر یو چې کوي د داعش په نامه ختمه یي داعش چا جوړ کړی دی دا داعشیان چې بهرني داعشیان څنګه افغانستان ته راځي ټول د پاکستان له لارې راځي په پاسپورټ په ویزه راځي او پاکستان کې قانون دی چې څوک ننوځي پاکستان ته په درې ورځې کې باید خپل پاسپورټ راجستر کی خپل ویزه راجستر کی او آدرس باید وی یعنی استخبارات پاکستان ته ټول د تروریستانو هغه آدرسونه معلوم دي ځایونه معلوم دي او دوی د پاکستان له لارې دلته راځي نو تو هر کړنه چې کیږي وی داعش ته په مقابل کې داسې والا جوړی پدې چې جنگ او صادرات دي د تروریزم د دوی پالیسی تشکیلوي ښاغلی نادیم د ګاونډیانو په شمول نړیوال هم د افغانستان څخه څه غواړي ولې افغانستان پر قرار نه پریږدي د افغانستان د زوریدلې او مظلوم ولس تاسو ګورئ پاکستان خو عمق ستراتیژي لري بدلنه په افغانستان کې بله او دلته هر حکومت چې راسي باید د دوی ګوډاګي حکومت وي او دوی ته باید سر ټیټ کړي
دا خو سیاست دی پاکستان دی بل دا چی صرف تاسو وګورئ چې دلته په افغانستان کې چې امنیت راشي افغانستان وده کی افغانستان ډیر بډای ملک دی د یو انجینیر په صفت یو څوک چې د تحقیقاتو د علمي تحقیقاتو رئیس وم نو ماته ډیر معلوم دی چې افغانستان ډیر بډای دی د معدنو له لحاظه د اوبو د زیرمو له لحاظه د هرې خوا چې تاسو ونیسئ افغانستان یو استراتیژیک موقعیت لري چې د شمالي آسیا او د جنوبي آسیا او د غرب و شرق ترمنځ داسې یو وصل منطقه ده نو دغه که واده وکړي بیا دوی موږ ته احتیاج وي دغه دپاره دوی نه غواړي چې دلته امنیت راشي دوی غواړي چې خپل هغه فابریکي جرنګانه پوقانه دلته په افغانستان کې خرڅ کړي او خپل هغه تاریخ تیر شوي اوړه دلته خرڅ کړي نو دلته بل دا چې مثلا دوی ته په ملیاردو متر مکعب اوبه مفت دي د کونړ سیند نو دا ټول هغه عواید دي چې دوی ته رسیږي دوی همیشه موږ ته ضربه وارد کړې دی دا اوس هم چې اوس چې موږ تاسو خبرې کوو په سلګونو کانټینران په کراچي په بندر کې بند پاتې دي چې دوی یې نه پرېږدي چې دننه افغانستان ته راشي اما میوو په وخت ستاسې په یاد دی چې په چمن کې په تورخم کې څومره لاري ټول د موږ تاسو میوه وراسته شوله ملیونونو ډالر تاوان افغان ولس ته رسولی دا د دوی عادت دی د پاکستان چې افغانستان ته ضرر ورسي نه غواړي چې افغانستان یو قوي او باثبات حکومت ولري هلته ایران هم ګوري چې مثلا د موږ ټاپي پروژه غوښته چې د افغانستان له لارې تیر شي اما تاسې وګورئ چې تر اوسه هم نه تیریږي په دې چې دوی روسیه یې هڅولی دی چې که روسیه خپل پاپلاین د ایران له لارې مثلا پاکستان ته دو هیوادو ته تیر کړي یعنی هر څوک خپل منافع ته ګوري اما افغانستان متاسفانه چې دا بې اتفاقي چې رامنځته شوی دی او دلته قدرتونه یا حکومتونه یا حاکمیتونه هم چې راځي دوی د خلک په غم په دې نه دي چې که وای باید یو فراګیر متخصص حکومت یې جوړ کړی وای او ټولو خلکو ته یې ونډه ورکړې وای په افغانستان کې سوکالي راغلې وای او داسې یو مشروعیت یې ترلاسه کړی وای چې دنیا ته به هم د منلو وړ وای او افغانستان د دې بحران نه وتلی وای. بله ښاغلی ندیم، د خپرونې وخت کم دی، په اخیر کې دا اسلامي امارت څه کول پکار دي او خلک یا عام ولس د افغانستان څومره مهم دی چې له دوی سره همکاري وکړي؟ داسې دی چې اسلامي حاکمیت یا دغه نننۍ حاکمیت ته پکار دی چې داسې یو سیاست غوره کړي چې د هیچ چا سره باید دښمني ونه لري او صفر دښمن او ټول دنیا دې دوست وي د افغانستان سره. نو دلته که چیرې د ځینې هیوادو سره دوی دوستي اچوي د نورو په مقابل کې ډېر بد شعارونه استعمالوي نو دا بیا افغانستان کې ثبات نه شي راوستلی. تاسې ویتنام هیواد وګورئ، په ملیونونو انسانان د ویتنام او امریکې ترمنځ په جنگ کې د لاسه ورکړ، اما نن وګورئ په ملیاردو ډالر دغه ته امریکې ته دوی صادرات لري، یعنی ښه اړیکې د امریکې سره لري یا د نورو هیوادو سره لري. موږ تاسې وګورئ هندوستان، یعنی سلطان محمود غزنوي څو ځلې حملې وکړې، اما شاید دوراني څو ځلې حملې وکړې، څومره تلفات ته واو. تاسې په یو رسنۍ د هند کې نه ګورئ چې هلته لیکلی چې دوی نوی سفر پرانیسته او ښه اړیکې د افغانستان سره غواړي، همیشه افغانستان ته کومک کوي. موږ ته هم داسې یو سیاست پکار دی چې ټولو هیوادو سره باید دوستي ولرو، یو متخصص همشمول حکومت باید جوړ شي او د انحصار د قدرت د لاس واخلي چې وطن د دې حالت ته ووځي. بله ښاغلی خلیل احمد ندیم، د ملي حرکت د رهبرۍ غړی، ډېره مننه چې زموږ سره ملتیا کول تر دا وخته. مننه ستاسو نه. درنو لیدونکو، ستاسو څخه هم ډېره مننه. دا و د نن ورځې د نن خبره. تر بیا ښه وخت، الله پامان.